خوتا صبح د خپل قیمتي اوټ چاله ورکو مونږ به ان شاء الله خپل اوټ لایک نواز غوډله ورکو هغه آزاد امیدوار دی او خدمتي انسان دی مونږ د سیاسي پارتونو چې کم دی بالکل تنه مایوس شي او د دې په وجه چې کم دی مونږ آزاد امیدوار سپورټ کوو لایک نواز نومې دی او انتخابي نشانه ټرانسفارمر دی خو په اتفاق سره بوله ان شاء الله اوټ ورکو سب وې ګل د ګلونو سره خای ګل د ګلونو سره خای او سم مناسب دی ملنګان ګل بویوي بسم الله الرحمن الرحیم کتون کو یو زلی بیا تاسو خوک دوست تاسو خوک ملګری ملک سلطان تاسو سر آزاد نیوز په شمنه حاضر ده قدرمن عزتمن دو په دی وخت کې زپه تحصیل کاټلنګ کې په مین بازار مدولر کې موجود ما چینن زرا وته ما او یو غیر جانبدار سروې کوم په دغه سروې کې بنن مونږ ګورو چې آیا د کاټلنګ عوام د دې ځای خلکو دا ریجان د خلکو دا سوچ د خلکو دا ذهن کم طرف ته ده ولې چې د بلدیات الیکشن دی او کینډیډیټ ولاړ دی هر یو کینډیډیټ چې کم دی خپل خپل خواریم کړي خپل خپل محنت هم کړي اوس ګورو چې آیا د کاټلنګ دا عوام د چا په حق کې خپل ووټ استعمالوي د دې عوامو ذهن د چا طرف ته دی آیا دا عوام چې کم دی د دوی په خیالاتو کې څوک دي آیا دا عوام دا پټکې او دا سیرا د چا په سر لیدل غواړي نو کتونکو چرته مزئ زموږ سره اوسئ آزاد ون نیوز ټوله ورځ خون خرابه کوي دنه اوسو ته پوښتنه کو اسلام علیکم سلام اور اسنګ خی خیر دی جی ټیک ټاک بالکل شکر الحمدلله اوټ پچالا اوټ پا خډولا اختر اول یار هر سړی خډو اے نه بس خډو زمونږ د علاقې دی او ماشاءالله خ کارونه کوي او ټرانسفارمر کم دی خراب شي ماشاءالله هغه ته ځان رسي او خو خدمتگار سړی دی خدمت خ د غریبانو کوي ضرور دا رشک کې اوسورلې نه ستنه ته پوښتنه اسلام علیکم وعلیکم السلام رور څنګه خیر دي تاسو تاسو به خپل اوټ چاله ورکوي یاره موږ خو به خډوله ورکو ا تکړه سړی دی خدمتي سړی دی او د کاټلنګ خلکو له خدمت کړي پمنډ آر یو شي کی تکړه دی وای ګډ می په لاس کې دل درک او په قدر جن جانان می ځان به قدر کنه اوټ چاله ورکوي موږ یې صرف نشل پټې له اوټ ورکو نشل پټې نه سو ګلړي زجی به نیمین له اوټ ورکو ما بل بسې چې کم دی ممبر صاحب دی محمد علی نو می د انزرګینه ولار دی جرنل دا بس مطلب دا چې پنځه کمې د غره کې نو هغه ټول موږ لاټین ته وو کم ځای کاټلنګ ما مو ته کاکا دره ته اوټ پچاله اوټ په خړډو ل ورکوم دا ولې تاسو دا خړډو دا سي دا وي د دې خلک هر سړی خړډو دا خړډو دا سي دې چې دې خلک دروازه کار نه کوي د شپې موږ لا کار کوي ټرانسفارمر لا ټرانسفارمر لا به ورکه دا ټرانسفارمر تاسو کول خړډو دا ولې خړډو ل ورکه بس هغه زموږ د پارمنډې ترلې وخی کنه او کنه اغل به ورکو او چې بنی مش پاو درنګو کو راضی با چې بنی مش پاو درنګو کو راضی با شلکار اب بریدی مونږ له راضی اے نو نه وخن دندا صدا میګال بیا د جمیش پدای یار لاندې باسن منوند من منجنا میګال بیا د جمیش پدا ته هو يم چې چالم نو ورکو وجه بس دی هو یار پس کارکردګی چا مون خو د لوسا پوري جبلی کباب او سمره مود دی وشو چې د کباب ودان کړل پیندش پکاله وکیږي دره تو ہے پدی پیندش پکاله کی تاسو پری دبل دیات الیکشن ولیدو یو بدری پیره خو ملي دلی داسې وتا پکی چا چا لور کړی ما خو چالم نه ور کړی اوس په چاله ور کی نو اوس په دا خډو دی دلی به ور کو خډو لبه ور کو دا یار دا خډو کیسی چل لري دا خډو لډو دی کدا سی چل لري چې بس ار یو خډو او خډو او خډو دی باندې لګما پویګا خډو په کاټلن کې نر سړې دی بل په کې دا سه یوب نشتا لکه دا موږ درته نره نخ کړ بالکل نه کینډیډیټ نه دا سو خې کنا ولکه خډو نر سړې دی منډه تړلې والے سړې دی کرا کتا سو وای چې یار لکه دا غریب سړی مرګره غریب سړی مرګره 24 غټه بتابیداری موږ له خو خان نه موږ له خو هغه سړې پکار دی چې موږ تاذیر نو بس دا تکړه سړې دی کرا کو نشنلې شو خپل ځان نه پر لګیا دي کو پیپل والا شو خپل ځان نه پر لګیا دي او خډو نر سړې دي بیا په کار دي چې دغه په جلسو کې تا دا کباب پری ورکول لګره یرا ولې ونه ورکو ما کنه منډه تړل بم سره خپل وو هی مست په دغه ځای به پری نو می ګل بیا د جمیش پرای تا به نه دی خمر ډیر ورمان کو نه می ګل بیا د جمیش پرا برا دوی بابا دستر نه دوتا پوسو کو ها ها صحیح جواب برا ها وای دبل دیو تو د الیکشن نه او راغلی دا کنه بیا سره منډه تړلی وای ها وا تاسو بدا خپل قیمتي اوټ چلاو دا به موږ خړو له ورکو خړو له ها یا بابا پدې خبره مې پوهه کړه پدې خړو کیسی چل پر سر سر چل جی کو د کلی سړې دی کنه ها خدمتګار پښ ها کو پاس کیږي کو پیل کیږي ها ولا کا اوټ پاګل ورکو اوټ پاګل ورکو
لکه په هر سوشي خور پاغل او بالکل کزوم چې 3000 روپے بدل کوم نه نه 500 نه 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 پیاو لک په کرولو نیم نو ور کوم کرولو نیم نو ها مکه بابا ګوره کرولو پیډی زیات ډیری زیات دی کوم دی اے بابا ته په دوباره ځوان کیږي ګوره نه نه یې سم نه کیږي نه مکه وګوره سوچ ما وکړه سړی را سره راغله 500 نه دي سوچ به کړی دی نه نه پخ خبره ده پخ بالکل اے رمن نه جوړم میګاله بیا د جمیش پرای تاسو به اوس خړو لور کوي ولې خړو سکی خړو یرا دا پرن تارو نه راشي دل تارو نه مولا غول او بل امین خپل ټونه غونډول ها او نور خړو کی نور سخوبی دا ابا سره ترانسفارمر خلکو ته لګي اوس مو یو ترانسفارمر بار لاړ میګاله بیا د جمیش پرای کتون کو پدی وخت کی زو ولاله ما په ګوپیانو کې پټ دا ګوپه دغه دا سنوم دی حسن علی دا حسن علی چې کوم دی سره یو خبرې کو اسلام علیکم سلام حسن علی یو تاسو ته کوم خورشتیا بو جی وای خپل وټ پچاله لایک نواز خړوله دا ولی رورا بدل لایک نواز خړو مثال دا سری چې دا غي مثال غرابای استه هر ټیم تابیداری هر منډه ترلم خو یا د کلیو نشه پرم خدای او موږ خپل وټه غل ورکو قدر مونږ عزت مندو زمونږ دا پروگرام چې کومو دا یو غیر جانبدار سروې و دا صرف مونږه اسیا غ معلومات کو د دې معلوماتو په بنا مونږ ته دا پته ولګی دا چې د کاټلنګ د تحصیل سپوزیشن د تاسو مریدل تربل پروگرام پورې ملک سلطان لا سره د کیمرا ورک ورک اجازه د الله پامان هی مست بندنګ زه به پرندو مې ګاله بیا د جمیش پرای تا بنه دې خمر ډېر مان کو نه مې ګاله بیا د جمیش پرای